په کابل ښار کې د جنۍ پیښو او نامنیو زیاتېدو په اړه د خلکو تر نیوکو وروسته د کابل ښار امنیت د ولسمشر لومړي مرستیال امرالله صالح پر غاړه اخیستی دی. صالح پر خپله فیسبوک پاڼه لیکلی چې د ولسمشر غني له لارښوونې سره سم به سر له شنبې د څو اونیو لپاره د کابل ښار د امنیت د مسؤلیت ټینګښت په غاړه واخلي. زه د امنیت د تامین په خاطر د قانون تطبیق کې د مصلحت په نوم څه نه پیژنم. په جنایتکارانو باندې رحم کول زما په قانون کې نشته، او لکه د پخوا په څیر به امنیت ته رسیدګي وکړم. کابل کې داسې بلد یم لکه د لاس ورغوی، او ټول مسؤلیتونه به لکه د پخوا په څیر سم سرته رسوم. عام باور دا دی چې امرالله صالح د ولسمشر د لومړي مرستیال په توګه ډېرې دندې او صلاحیتونه لري چې باید ورته رسیدګي وکړي. کابل ښکاریان د ولسمشر دا اقدام په چارو کې د مداخلې په معنا بولي، او وایي چې دا اقدامات د خلکو پر وړاندې د امنیتي ادارې اعتبار هم ختموي. بهتر همی بود که ایره میموندن مسئولیت از ایره بخود همی ارگانهای امنیتی من، جنرالای بسیار فریخته، جنرالای بسیار کار کرده با تجربه داشتیم. د کابل وضعیت ډیر خراب شوی دی. د ورځې سو جنایي پیښې کیږي، د پیوژنې کیږي. د چارو شنونکي د لومړي مرستیال له لوري د کابل ښار د امنیت د تامینولو مسؤلیت په غاړه اخیستلو ته په اشاره وایي چې د امنیتي میثاق په نوم د امرالله صالح په خوانۍ طرحه ناکامه ده، او دغه هلې ځلې هم نتیجه نه ورکوي. یو طرحی یو عملی کولی کومه طرحه چې د ملي میثاق په نامه دوی جوړ کړه ناکام شو. په کې بله مسله دا د دې په ځای چې ښاغلی امرالله صالح د امنیت ادارې په امنیتي هغه په لغاړه باندې واخلي، ده باید دغه نورو نه پوښتنه کړې وزیر داخله نه، امنیتي ملي نه، چې ولې امنیت خراب دی.